صدر محترم او زما محترم و مشران و کشران ما نمخ کے تاسو دا علماء حضراتو ډېر خولي تقریرونه واورید د وخت چې کما تقاضا وا کافی حد پورې هغه مضامین تاسو واورید عزیزانو زه لږ غوندې ساتله ستاسو مخې ته حاضر شوی یم ځکه چې یولس بجې شوې او زما دا ملګري وایي چې دا جلسه زر ځکه نه ختموم چې دا خلق بیا د شیاګانو جلوس ته ځي نو ستاسو د برکته زما هم بیړه تباه کړه تر یولسو بجو یې زه هم کینولی نواسی ما خیال کولو چې دوی ټیک وی د دې قوم مزاج دا دے ما خو دې گل کړ د دې قوم مزاج دا دے لکا یو سړی او پخوا به دا اینده وې په دې بازار کې داسې ګرځېدې لکه اوس دا مسلمانانې چې ګرځي داسې به پخوا اینده وې ګرځېدې نو یو سړی په هغه اینده وې داسې په دې ځای چونډه یې ولګوله او منډې کړې جومات کې په مانځه ودرېده نو آئندہ والا رہا ہوئے اس پائی تہو ہوئے چھے او سامنے جڑا آدمی کھلو تو ہے اس نے منی چونڈی پری ہے نو اس پائی ورتا ہوئے آگا آئندہ ہوئے تا چھے او تا نماز پڑھ دے ویچے بڑا وڈا جوانا مر گے ایک کم بھی کر دے تے او بھی کر دے رنہ نو چونڈیاں بھی مار دے تے نمازاں بھی پڑھ نو خفا نشئی تاسو دوارې غاړې وهئ جمعات ته هم راغلي یئ او هلته هم ځئ ما نه مخکې دې مولانا صاحب یو خبره وکړه چې که تاسو نه تلی او د دې خلقو دا مارکې او جلوسونه هم ګرمولی نه نو دوی به د شرم هم نه راوتئ چې څوک ورسره وی نه خیال هم راغی معاملہ ٹولا تاسو خراب کرے معاملہ ٹولا د سنیانو خزو خراب کرے نن شپا وګورا زرګونه خزې د سنیانو بداغوی جنډو سره ګډاګی تل جنډو لاندې دې تیری مرادونه جنډو تر به لپټی تل زرګونه زما عزیزان عرض میں داو چکی گی اسم نا زکا چه کم شید کم قوم مزاج اگرزی آ بدلول صرف دا خدا کاری دا بند دا وست شید زمان دا قوم مزاج استا جی بگر دے دلے دے واوری ارس او کئی آغا چه چه خپل لور تا پخوانی مسلمانانو بچے سو آوری دا آبے کول اس مسلمانان چے سو آوری آگا کئی نا چے سنف سوڑا ورتوئی کئی آگا مارز داو چے تقریرونا تاسو دیر و آوری سباب انشاءاللہ کوٹے دروازہ کے دا مولانا ندیم صاحب تقریر یوا بجا شپیلا بیا قاسم علی خان جماعت کی بیا دا ندیم صاحب تقریری بیا برا سی اللہ دی توفیق دے عزیزان و پدی راتلو کی بموم خیر دائی نو دانن چی تاسو راغلی دل تروٹائی نشتا
پیسی نشتا اچ نشتا د سود د زکات پیسی نشتا چی و تا تانے خزم در باندی ویش کم سود خو لا څکې اوس خو یو شرم جمع کړی دی آب لابیل در باندې ویشي رابشي که کېناستئ یو سات خو ما داسې طبیعت دی که یو قسم مجلس کې پاتې زه یم جوړ دوی تنګ شو بیا زه بس کوم چې یو هم پانسه یو پانسه عزیزانو شته هیڅ نه یو درد دل دے سرائے بیانو ما تا دو وینا توفیق خدا پاک را کی شتا اچنا عرض میں داؤ چی دین نن پدے وطن کے او پدے دنیا کے یو ٹوکالا یو غیر ضروری ہے دین کا دینو نو پا اسلام کے اول سڑے ابو بکرو چی اگر دین دین گنا لے اول چی عاشق شا او سردار کونین تا ہے دا خریدار پستر گو اوکا تا سردار کونین ورتا ہوئی چا ابو بکر تا ہو اچ مطالبہ ہو نکڑا اگا ورتا ہوئی چا فعشق کے مطالبے نہیں چمی من خدا پتا باندی پیدا کرا چمی من خدا پتا باندی پیدا کرا ترک ما پہا غور اس پل رضا کرا اس دستا رضا وفا کری کجفا کری اس دستا رضا وفا کڑی کا جفا کڑی ما داستا جفا قبول اپ وفا کڑا گل پلال اپ گوہر کل سوک پیری گل پلال اپ گوہر کل سوک پیری بیل ما چتا خندا کڑا ما جڑا کڑا دا سے دو یاران بچا لی دلی نوی دا سے دو یاران بچا لی دلی نوی چی او ورت کنزل او بل دعا کا زرحمان چستا دا حسن سناخوان یم تا درو یدرس جہان زما سنا کا چمی مینا خدا پتا باندی پیدا کرا با خبر اخلا تا صدق پیش کر او مائے تصدیق ہو عزیزان مال حال دا ابو بکر عمر چا سر نو اور سیرا اوڑا او خدمت اقدس کے قربان ارتے خپا نشئی مونگا امون دا ابو بکر نو ملو مونگا ام زان عاشقان دا رسول دا ابو بکر گندی گن تا خدا رسول نم ما تواخلا بنده دا خدای او علم بردار دا توحید زان گرن تا خدا خدای نم ما تواخلا چیزی وانا درکم او بکی
د خدای په نامه معاف کا. تاسو داسې کوئ که نه کوئ؟ د خدای په نامه معاف کا. جی د خدای په نامه معاف کا. کوم کوئ داسې؟ دیکھو وګور زلیخې ته نظر تلی و نو الکان براله چې هغه د یوسف راغی نو څومره اشرفی دی چې په جیب کې وی وله دی ورکړ و داسې کې یوسف نشته وی که نشته د دې چې زما د محبوب نامه واغسته دا ماله ډېره ده دا ماله ډېره خدای په نامه قرآن کې راځي مونږ ټول چغې وو قرآن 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 اسلام مونږ مونیان قرآن قرآن دا قرآن دی چې پرون دې د ضیاءالحق د خوشحالولو دپاره اعلان وکړو چې اول مارشالله ابوبکر صدیق لګولې وه د لاور د شورا یو ممبر دی زمونږ ملګری دی ښه سړی دی وی اول مارشالله ابوبکر صدیق لګولې وه یو پنجابی ملا و دا پنجابیان ډېر بد دي هغه ترا پاسېدلی وی دا له سزا ورکوي د ابوبکر توهین یې کړی او په کوړو یې لګاو کوي او په عدالت کې پرې دعوه کړې ده مونږ هم داسې قرآن قرآن تاسو پوه شو دا مولیان رورو په آرام کېني اسلام را روان دی بلکل را روان دی په آرام کوم خوا نه را روان دی کوم طرف نه را روان دی قرآن خو څوارلس سوه کاله وشو چې را رسېدلی دی تیار پروت دی د هغه سړي او د هغه حکمران په انتظار کې دی چې دا قرآن به څوک په عدالت کې ږدي او د ملک فیصلې به پې کوي قرآن خو تیار پروت دی بار زمانه کې دې قوم قرآن سره ټوکی کړي مسخري کړي 35 کاله د پاکستان وشو هر حکومت چې راغلی دی رونو اسلام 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 او د اقتدار نه بعد بیا زم خرید کړی ما بلیم خرید کړی دی بلیم خرید کړی دی بلیم خرید کړی دی او رو رو به کېږي رو رو به ولې کېږي د انسان جوړ کړی قانون د مارشلا اډیننس په رو رو نه حاوي کېږي په ملک او قرآن اډیننس به په رو رو حاوي کېږي په ملک باندې ولې په اوبو کې سترګې غړوي خر لکه نیوونه څه خیر دی دیکھو وګورئ دا زموږ ملک دی والله که هغه حکومت رانه په آرام کینی چې کوم حکومت د خدای قرآن په عدالتونو کې ایښی نه وي او د ملک فیصلې پرې نه شروع کړې په دې ملک یو ملا نه دی چې څه به د شورا ممبر کې ورته به یې وپړکی او څه به د زمونږ د مفتی محمود صاحب یو مرګری په دې ترخ کې به ورته ناست و او خبرې به یې کولې چې نو د پکشیک شیک ده نو د پکشیک شیک ده پکشیک شیک ده ما چې ته په کې چرته پکشیک شیک ده شوې نو د خو چې د اسلام آباد نه په شیشه کې ورته د شورا ممبري وپړکېده پرت د مرض غوندې ټوپ پالته کېنه نو د دغه خلکو وړوکي اختر کې زما د مرګ افوا وډه بجلیګر ملای مړ کړو ویشتو بجلیګر ملای کا مړ کړو د بجلیګر نیکه به پیدا شي او تاسو نه به پرتګونه وباس محمد امیر بجلیگر مرد آباد اسلام زندہ باد وایا قرآن زندہ باد وایا بجلیگر سی بلد سی بلد سی اسلام زندہ باد داغ اسلام دے کد رسول اللہ پا وفات اسلام ختم نشو دا ابو بکر پا وفات اسلام ختم نشو دا بجلیگر پا وفات با دا دا سست د دوی د سټونو په ویښتو چې د درېمې تبې ورکېږي دوی په آرام نه شي کېنه بل بجلیګر به ولا پیدا شي
بل بک ستنے بورت دا کنینو پدا سنبائی کی ہوئی قریبی نا ما دا مرگ افوا مرش مرک ولی ما زی ولی مرکرم یعنی ما سچل کرے دے چی ما با خلق مرکی سچل دے او که مر شو من ختم لارم غرق شم مر کی گم بنا وی موت کا ایک دل معین ہے موت کا ایک دل معین ہے نیند کیوں راتو بر نہیں آتی دمر کوئی اور دچ راضی بوز بپ مر کی گما نو دا غم اے خوب والے ٹولش پہ نرازی لو مڑکے جم تا صبح پاران کی علماء ترغی پوری با پارام نکینی چی ترسو پوری دا پاکستان قانون قرآن شوے لی علماء با واللہ کد سد زکاة پا پیسوی خرید کے دلتا دوی ور پسی دا دا سود دا زکات پیسی گرزی اللہ ما ورتوی چی منگم ولا فتور آویستی دا چی مالی موزی و بخور غازی دا دا موزیانو مال دے وحیی تا سخیال لے چی دا 5000 روپے چالور کی دا ملاتا خرید کو زبتاسو تاو خیم چی سوخ کی پلیٹ فارم قرآنی نظام دا پارا جوڑ شو چی علماء پا کم پلیٹ فارم بلاڑی تا ملک آواز استاس ہو دے تا سو ملک دے دبل چاپا کی چاہک نشتا زما عزیزان پا دیس نکی نہ علماء خرید کی گی علماء لوئی خلق دے چے سو خرید شو خرید شو آلار چے ندی آندی آتر قیامت پورے ببا کی ما دودرے کا سمات ہوئی چھے دا مولانا سے حکومت پس ڈیر لگے دلے چھے دا نیسی والے نا تا صبح ہوئے لی دا چھے دا نیسی والے نا پنی وہ صرفہ کلا کرے دا سو بار کر چکا ہے تو امتحان ہمارا قیوم خان دا دے فرنٹیر وزیر علاو چاہتا بے چپ بد نظروں کا تو دا صفحہ ہستی نہ بے مٹاؤ کو یو تقریر میں 4 صدا کی کرے ہو او دانی ویلیو چی گربا میرو سگ وزیرو موش دربانی کند گربا میرو سگ وزیرو موش دربانی کند ای ہما ارکان دولت خانہ بیرانی کند چی پیشو دا وخ بادشاوی او سپی وزیروی او مگے سو کی داری دا وخ دیرے پروتے پیشو بادشاہ کا او سپی وزیر کا او مگے سو کی دارا کا گربا میرو سگ وزیرو موش دربانی کنت ای ہما ارکان دولت خانہ بیرانی کنت پیشو دو وخ بادشاوی او سپی وزیروی او مگے سو کی داری دادرے وڑا بچے چل کئی ای ہما ارکان دولت خانہ بیرانی کند دا درے والا بدا وقت بیڑا تبا کی خدا راستی کچالتی کا امپری دا سیدہ کرنا دلتا زما کرام ان کاتبین ملیکے چھوے اگی اولی کل چھ دا سگ وزیرو چھ دویلی دی دا سگ قیوم خان تبی آغا خوسیبا غگون اوستر گے نوے چے پزان خبر دم ادش پیش پہ شب قدر قلا ترسول ہے یو کال شب قدر قلا کے ذا نظر بند ماں
یو کال روتم زما سٹار مغ سے لگے دلے دے اور داغ میں جنازہ اوکڑا ٹھیک شو یحییٰ خان پو حکومت کے ایسے دادے پورے درتے ہیں دا پشکال چندہ خانو ٹگے گئی ماں کہ دہ نیچی والے نا نیچی غبی دی نیچی کرا زچے جیل تلار شم قسم پا خدا دے چے ما مزیمی دا جیل خلق الواگان پا خیو روڑی ہے دادا غا ندی دا قیدیان نا قیدیان ای پا پاری پور کے الواگان پا خولی مالے بے روڑی او پا کواد کے باغی الواگان پا خولی مالے زخو جیل زچے چر تیم پا مزا کے بے کا دوزخ تے امام تاسو دے خدا را سرا کی پا مزا کے بے دیکھو گو رہی جیل تل کی میں تقریروں کو او دامے ہوئے چواؤ رہی دا پاکستان حکمران طبقہ دا جشن پاکستان پشپا باندے دا صدر پا کلب کے بربند گڑی او دس گڑی گی چی دا خزو پر تو گنے یو بل سرا بدل چی پا دا غشپا تاسو تخوے تا سجدے لگول پکار دی چا چپراسی توب ندر کولو پا پاکستان کے وزیران کڑی نو خدای تا سجدے ہو لگوئی چی پا دا غشپا تاسو تا زادی ملو شوی دا تاسو پا دا غشپا پا کلبونو کی گڑی گئی دا سیدہ کنے دا خدای چی او میرا بانی پتا اکڑا او دا انگریز پلیت نظام نے اخلاص کڑے او خپل ملک درک نو خدای تا سجدے ہو لگوا او دا ہو آیا چی کہاں میں کہاں یہ نگہت گل نسیم صبح تیری مہربانی خدای دا ستا میرا بانی دا سجدے ہو لگوا دا صدر کلب میں رہ لے ہو دے غیبی ملیکولی کل چے صدر کلب نے صدر ہاؤس جوڑ چے صدر ہاؤس جوڑ کو نو توہین صدر شو نو دفع سولہ مارشاللہ کی زونی وما دا دے یحییٰ خان پا وقت چے وینی ام کوار جیل کی وما چے بیا مارشاللہ عدالت تا پیش کم ویتادہ سے چل کرے مالما خدا ندی وینی صدر ہاؤس مانا دا صدر کور کے پاگل او بربند ڈانس کی گی ماں دانے دی ویلی ماں کلب یاد کرے ویچے دا دے بزرگانو لی کری دا سلور والا بزرگان را سرا پی او یو را سرا مجسٹریٹم پیش ماں تا ہوگو رہی ماں تا مال بچیا تاسو پچاوڑی دلی نی مارشاللہ عدالت تا ماں ہوئی چے دا سلور والا دروغ ہوئی وی کلمہ تیرہ کرم مال دا دوی پختانو مزاج دے کلمے پا دروغا تیرو دا دوی عدد وی چھے پھر کیا کرو مال بار نا درے کانی رو گوارا پا درے کانی دیل طلاق وروا چوا چھے دا لفظ دوے لے گے چھے کانی بار نا رو گوخت سی اڈی والا ہوئی چھے وی مولا نصیب لگ آم زما پانسی کولو لم خبرہ جوڑا کری چھے تاسو نا طلاقیان خو جوڑ کم آمیجر ورطا ہوئی چھے یہ مولانا صاحب جو کہتے ہیں تم ویسے کرو بس پدرے کانی میں واچول پسلو رو وارو مجسٹریٹ نمبر را گئے ما تیل ما خو نوے وعدہ کڑے دے ہو مال چندوے طلاقی سے خبر داغم وروا چل ماتا مارشاللہ عدالت ہوئی چھے ابھی مال اب جو کہ چاہو کرو تمہارا ہوں جو کہ چاہو قید ہو یا جرمانہ ہو جم آپ کی جی میں آئے سلور زر روپے جرم کم اور پمیز باندے سلور زر روپے واغستے اور بیارانات کڑائی ہوئی اس دے خبرہ پوئے گئے دا بوٹو خان پا وقت کے بیا ہے اونی وم پہ خور جیل و بیا ریپور تا بچا ریپور تا لارو مزے چرچے
شمکور دا اوس دوی واورې داسې نه چې اوس مې ونیسي او بیا کډای کې مې بند کړي غوږ کې دې زما د پخدای باندې قسم وی کته د خدای د پارا اور تا ودانگی واللہ چی اورم در باندے خدای گلزار کی زما دی پا خدای قسمی کت دا خدای دا پارا جیل تلاڑے واللہ چی جیلم در باندے گلزار شی زب جیل لپا سزم زب جیل لپا دیزم چی دا ملکم بیڑا تباکڑا خزولم دم رازادی ورکڑے دا چی دا ملک بیڑا تباشوا د خزو اخراجات دومره دي چې د پاکستان اربونه او پدمونه روپۍ بجټ د خزو اخراجات به پوره نه کی د ملک بیړه خزو تباه کړل خزو لواګې واچوئ او راوینیسئ او کورونو کې کېنوئ او تباه شوي قومه د ملک قانون قرآن کا په قرآن او مذهب پورې ٹوکې مکوا کنی انجام بدی دائی سچ دی تیرو شو انجام دی دا بوٹو خان پا وقت کی بیاز دا پی خورو داری پور پا جیلونو کی واچو لما یحیی خان چا چولے او ما امیم جنازہ اکڑا بوٹو خان چا چولے او ما امیم غیبی جنازہ اکڑا کزی اولک خان واچو لما خدای راستی چی دا جنازہ مرد دوارا زمازی دانو علماء کا جیلونو تدی علماء تخریب کار ندی علماء کا جیلونو تدی علماء دا ملک دشمنان ندی علماء کا جیلونو تدی علماء دا نظریہ پاکستان دشمنان ندی علماء کا جیل تدی پدیب زی چپ ملک شپک کال اوشو چی چغی وحی اسلام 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 اخکار ایت شینا دیکھو گو رہی پا دے بتا سو نہ پوئے گئے پا ملک شریعت بینچو نہ جوڑ دی او دا شریعت بینچ فیصلہ چی دا دا مارشاللہ آرڈیننس تابع دا پا دے استا سو پتا پوئے گئے مارشاللہ آرڈیننس تابع دا شریعت بینچ دا مارشاللہ زیادتی کرے شے آ دا شریعت بینچ نہ ہو رہی آنا ہو تا سرا مارشاللہ لاندی ہو زیادتے ہو شو آ شریعت بینچ نہ ہو رہی ولی شریعت بینچ سرا دا اختیارات نہیں دیکھو گو رہی ما شریعت بینچ خود عمر فاروق کو یو سرار آ گئی رپورٹ کئی سو کو حضرت عباس دو عمر فاروق قاضی سرا رپورٹ کئی کسی زمائے عرض دے پچھا رپورٹ کے پامیر المومنین بارے حضرت عباس رپورٹ کئی پامیر المومنین باندھے نن تانے لورشا چیز غریبیم خواریم اگے تگے نہاریم رپورٹ کوم پچا پا خان زمادک علاقے خان چیزے یا پا ارباب سے یا پا کونسلر دا چواریانو دروغا گان چا رپورٹ پہ کون تانا بتا تا سوئی پخان رپورٹ کے پخان ہاں جی تختہ بیخ تیزا وے خجی دا غی کور ران کرے اتختی علی تانا رپورٹ دا خان پسار کر رپورٹ
والی ما بکین 107 کے خان بد کور پ دولت بجے سوکرا پاتے را پسولے شی خان بسوکرا ارباب صاحب بسوکرا پاتے دا غریب پا وعدہ کے پکلاشن کو اب ڈزے اوشنے دا غریب وعدہ کے غلط غریب انہی ویش ہوں پانچ سائے لیتے ہیں دا پروہیبیٹڈ تے ہو دا نان پروہیبیٹڈ تے ہو پلانے قانون تے ہو پلانے او دا وزیر دا زوے وعدہ ہو پکے کربینونا تیمی گنجی یو گرار آتانے تم ٹیلی فون کو چاہے لکھا دا گرار دا سشی دے جی دا لکھا دا ہوتے میں گنجی پکی چلی گی دا کاربینو ناو کلاشن کو پی پکی چلی وہ اسو کو جی چول افسران پکی دی دا ملک بخور از گوری چی دا کم ملک دا قانونی دا کم ملک دا ایمانی چه دا امیر پکور که خودی عرض سکی او دا غریب پکور که پتاخه چه خلاسه شی اغلا دی دا پانسه کلائی مره تا وره چه پکرگره کهی دی دا ملک بخورز گوری دا واوره خیه ورزی نیشتا که نلکا دیخوا گوره خیه ورزی نیشتا پا دربین که کتا سو کتے پا دربین کی نوراشی زمان مختور کئی سو پوری چه تاسو خیو رضی پا خپلا پزان نی رو آو دا مل قانون اغین دا امیر او دا غریب فرق نی ہوتے ابن عباس رپورٹ کئی چه زمان دا کور پرنالا امیر المومنین غرزو لینا قاضی دا بادشاہ قاضی دے دا بادشاہ تنخواہ خور دے فرمان جاری کئی پا امیر المومنین پسے چہ فوراً سبال عدالت کے پیش شا عدالت کے پیش شا ننستاد عدالتوں نبا امیر المومنین پسے فرمان جاری کی چہ عدالت کے پیش شا بیاد عدالت شو دیتا عدالت وے عدالت خدا عدل زیتا ہوئی امیر معصر زیادہ ہو کو زدیکین علم ہوگا پس فرمان او سمن نشید لے آنر آگوارے دا سنگا عدالت تے امیر المومنین پس فرمان لاؤ پیش عدالت تے سبال عباسم پیش ہو امیر المومنین ام عدالت کے ولاد قاضی ناستے ہو امیر المومنین ولار دے اللہ عدالت دیتا ہوئی انصاف دیتا ہوئی دیکھو گو رہی دا عدل دے استاد عمل چپ بازار کے غریب سبزے والا او چابڑی والا او پا گاڑی کی فروٹ یا سبزی خرسول والا خود 200 روپے جرم شی ولی باٹنگن دے گران خرچ کری ٹیپر دے گران یو پا کرا شی نرخ نامہ دے ندلہ گولی نرخ نامہ اور کپیل دے سو کنی ویخی جوئی دے خواہ گو رہی دا منڈائی اڑتی خمونگی اور از وقت ترانلے چی جرم شو راغلی تا سو وقت تکر دا غٹ غٹ سانڈاگان چاہ جرم نکر قانون صرف غریب دا پارا دے غریب سبزائے والا دا پارا دے غریب گاڑی والا دا پارا دے قانون دے غٹو دا پارا دے منڈائی کی دارت کار چکے نیمبو ماں دوانے گران خرس کو زخو پشپک سو روپے جرم شم آو دا نیمبوانو منڈائی والاو کابل تا پس مگلنگ یو اور از مگل کے درے درے لکر روپے گٹلی دی اغانم جرم نشو ذکر چاہ دا بابا اخ پلوان دی
خدا بای خپل نیم زد بابا خپلیم نزغر کن او دا بای خپلوان طول یو ارتی چارونی و سربا تنگل چه دولس روپای کلو دی نو دتا سمو آیا مندائی تلار سه چه التا ندپا سو روڑی دی کنه پویلی تیپر چه پشپگ روپای کلو دی دتا سمو آیا التا لار شا چه التا ندپا کال تنه پی یو روپای کلو روڑی و دلتا پشپگ خرسی دی نو پانسی کا دیتا عدل و انصاف ہوئی سچل دی شادت امام حسین و فلسفہ امام حسین با تقریر پی مجتہدین راغلی دی و فلسفہ امام حسین آنے فلسفہ امام حسین سی فلسفہ امام حسین انصاف ہوا عدل ہوا قرآن و حدیث نے جناب محمد رسول اللہ ہو فلسفہ خدا ہوا بل پکلا چشے زانے والے قربان کر دے دا پارا چھ دے اسلام پتندی و بدنما داخ کے نہ خودش دا فلسفہ ہوا دا فلسفہ ہوا چھے رازی چی کینو چی اجارو تا فلسفہ نوا جڑا سمانا دا جڑا خو پا کربلا کے 72 کسانو باندے ہم نوا بلکہ پا 72 کسانو باندے دی یزید دا عظیم فوج مقابلہ کولا ننتا تکروڑا اے تکروڑا اوہ کور کی ناستے لگیا ہے جارے چی ہائے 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 رازا چی دا میں ہم سن سر چابت کری دی چی ورزو پہ چا کری روسیانو کری دی چه دا خدای دا وجود نمنکر دی دا رسول اللہ دا پیغمبرائی نمنکر دی دا قرآن دا خدای کتاب ویلو نمنکر دی امریکی کری دی دا کافر بچی چی دی اسرائیلو کری دی رازا کنے چه وردور پسی مرزایانو قادیانو گورا ستاپ ملکی علل اعلان دا اغا لٹریچر شائع کی گی علل اعلان دا غد مذہب تشہیر کی گی علل اعلان استاپ ملکے جنت و دوزخ جوڑ کری دی رزق ہے نا چی خبر دوی سرو پلو کہ ہائے پائے ہائے پائے بلا خبر آرتا خوننا کا کوما زوئی چی مرشی زوئی لاری ڈیر جاری کا مور املا پی دچا ماتے کارا خبر دا پہ امام حسین زمونگ ملا زمونگ ماتا دا دا سنیان اب جلہ خبر ہے چھ سڑی جاڑی نہ ہو جاڑی پہ سو دا اس خبر ہے دا خبر ہمیں پارا چنار کے کڑے وہ سلور کالو شو زمان پتلو پابندی لگو لے دا چھ دا بلا مرا پری دی دن دا میں کڑے وہ چھ دیکھو ہوگو رہی کسی نوالو کی جنت تے مال ثابتہ کئی خدای راستی چی چی زد سینے نا ٹکڑے والو زمرو را چی جنت تینو مو جنت پسیزو کرنا چی دا سوک در تاوی چی دے کہ جنت تا سو پدی شیعو کیوں گو رے غریبان چی دی کنا اگی پزان رئیخ او دا مالدار وڑ وڑ سارب سارب چی دی دغا دغا کئی و تا خدایم خوار نکل لگا قل خو کئی کنا دی ملا توایا چی و ملا دا تا چی ما تویلی چی دا سینا والو که جنت تیرا جنت ستا بدی شی تک کمی سبا سکینی زیم زان نوا اس بتا سو گوری سیبانن بیگاو بیگاو سابالا دوی بلا گیا ہی چی میرے بھائیو ظلم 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 میرے بھائیو دوی با پسند چی ہائی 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 او دے بزان نہیں سمک ندام واوری چی کم کار زتاستا ویم کم تاسو دے پی خوری و سو مرگری ما پسی راگا ویرا زدل تا جہاد کانفرنس تے جہاد کانفرنس مال کمزے کے دے ویم آباد خان سے جماعت کی مال زد چیزو و بیابا کم خوازو چی کانفرنس ختم شی وی بیابا کور ترازو مال کور کی سکو وینو بیابا سکو مال تور خم تا بزو بس تیار جہاد تے پی کابل کی کور تا خوند رج وی نکن چی دا خلم گرم شی مال دا لور می دی میڑم ری او دا زوی می دی او رت تاوزه دی پکی گرزم سلامت دا پردائی مور زامن دی زه گرم کم چی ورزی دی او زه دی رازم دا خزی غیق کی دی ناس دی دا اغا شرمی دلی قوم دی دا اغا شرمی دلی جهاد جهاد جهاد
تولی نزی ملا سے تو چی ماتا ہے چی جہاد دے تولی نزی تو نزی ہم ماتا ہے چی وردتے دعا ہو رہے کم خبر چدر تزاو کم او پخپلا منی کری غل راوالی دا مخت میں پیولی پا دے خبر پوئے گئی اول باغ کار تو پخپلا کئے بیا بے بل پخپلا دے نو کرے او بل تا دے ہوئے تو لوئی لعنتی ما زیزان ما یو زیک داوی نیو چی پوری پا کور کے مستقل سنیما دا مستقل یو ما تا ہوئی چی مولانا صرف ستا پا کور خم لوئی اجنڈا دا ٹی وی والا را دا ما خلاص خبر کز ما کور کے ٹیلیویزن ہو نمانا بگیرا کلوی او پخربا میں سواراوی بیازا با ملاتوب نکو او کنو نخپل الفاظ واپس وارا تو اجنڈا مال جنڈے خمانا گیر چا پیر دغدی دا گاوانڈیان دی ای روڑی زمونگ دیوال سرے ادرو دی اوزا سو چا تغیل ایشی پا دی ممبر در تار سویل ایشم کدی لاری تشم بیا در تطرخا خبرم نشم کوئی چاہتا بچو کسو پکور کی گڑی گی وہ بستا سکار دے منگ سر اوسی گی خڑا لعین آگے تو خڑا لعین ناغا چی خضا بڑے دا پڑک دگی نیشی سورو لے نلوری سورا کری علاقہ دا چکے بچی ہے یہ بچی غٹا میخ ہے یا وہ بچی داغا شرم ادلے قوم زما زیدان عرض میں دا کولو چا ابو بکر صدیق جناب محمد رسول اللہ تاوے چی منی نا خدا پتا باندی پیدا کرا تر کما پہا غورس پل رضا کرا مال حالے اور سے روڑا خدمت اقدس دا جناب رسول اللہ کی پیش کر اور سے قربان حتیٰ وقت را گئے وطن ان پر مکہ پر ایک دا مدینی تلار شا صدیق اکبر ورطا ہوئے چی زراغ لیم پتا پس پدا مخ کتنے ما پس کول پدا مخ یا رسول اللہ پا خدا می دی قسم وی زخو پا مکہ کی تا پورے ہو سے گما چتنے دا مکہ بز سکم و مکہ با پا ما لگی سنگا تبا مخ کی دو خان میں مزیدار پال لی دی تبا مخ کی زبدر پسی یما خلاص روان غاری ساور تزی آرام کئی پا غاری ساور سردار کونیل تا آرام دا پار ضرورت بالخت نشتا ابو بکر
پلخ پوغز اولو پا پتون بانده در رسول الله سر مبارکی اغا پتون چپچا ده محمد رسول الله سر آرام کرے دے اغا پتون خراب تے او سور لسا وکال رستو دا پلیت چی دی دا پاک دی وکی دی ابو بکر کمی سوشلو لو سمرا سوڑی چی ده غار سورو اغا ٹولے بند کرے یو سوڑا پاتی و چاگی ده پارا ٹوٹا نوا ابو بکر صدیق پلا پون دا پکی که خوا اغای بند دنا نان صدیق اکبر مارو چچل چه مارو چچل نوز خوزیگی بالکل نا دردونو ډیر تنگ کرے دے خو خوزی نزکا چه زماد محبوب خوب کے جرتا فرق رانش زخیر دے که مار خوڑ لیم خو چه زما محبوب تارامی اللہ او با کئی دا سی او با کئی تا چه پچا مینے او دا غا سرستا پا پتون پروتی او تا موچھے یو خوری سر بے کم زیتا لڑکی اے روٹی خلاص ہو جمعی منس کے میں ہوئے مالکا کز جیل تلاڑا میں یو آواز کوئے بلکل مونگ در پسی مال پا آرام کے وستا سدا جمعات کے جسم را ناستی پا ایمانی وئے کزے بوت لمرا پسی برا شئی مڑا پا دے قبر شکرے گا ننا ما پسی خدای تو گو رئی مرا دی او زوم نزم زکا ما خدر توی چه سوک معبودی داغ جنازه بیا زکو عزیزان و غد کی دی مار چی چلا دی و خوزیلان دیر سات تیر شد سردار کونه ان پا مخ مبارک دا ابو بکر دو دسترگو نوخی پریوت اندازہ او کئی دا ابو بکر روخی او پا چہرہ انوار دا جناب محمد الرسول اللہ باندے سترگی مبارکی چی اغرالے ابو بکر والے جارے ہوئے قربان دے تانا یا رسول اللہ دیر ساتو شچ ما سشی چی چلے ما او خوزید مزکن چستا خوب چرتا خراب نشی خدا سترگی میں داسی وی چی زمائیو نمن لہو خیدر تو ایک اللہ صدیق اکبر تو ایک پدی خواکا سردار کونیل قرآن الستو پا ابو بکر چفک ابو بکر وی پخدے می دی قسم وی ما تدا ماسوس کی دا چیز چرتا مچھائی منیم خوڑ لئی چه قرآن غندی کتاب وی او دا محمد الرسول اللہ غندی خلوی اغیطا دا مار درد تشے دے دا اوز دا مونگا خلو کی چا سر نشتا قرآن امگا دے خلو دا خون پنجن دا قرآن امگا والا دا غا قرآن دے چیو بادشاہ یو حفظ پسوالو لی دے چی خیر غختا وی حفظا قرآن دی یاد دے ویو سے وینی او کوٹا کی واچلو یو کانے ور تکے خو وی کدا کانے دی تر سبا پوری سر زرکڑی نو نو سبا با دی پانچی کاؤم زورندوم ماس خطانا سے سوچو کو جی خدا ما سرخو کیمیا نشتا چی دا کانے پی سر زرشی سوا دا قرآن نا پا الحمد شورو کرا سار بانگو نا چی کید من الجنت و الناس تور سی دو پکانی لاس کے خو پی چوفے کو سار چی بادشاہ دروازہ لرے کچی گوری کانے دس روز ارو غن پرو دے قرآن خدا ہر مرض دارو دے کن اکم مرض دے چی دا گے علاج پا قرآن کی نیشتا تو کاش کت داو ازمائے راشد صدر صاحب چگی خوڑے رہے وہے نن امتحانوں کا
او د شپې یو سرکولر جاری کا چې د سبا نه به د پاکستان په ټولو عدالتونو کې قرآن پروت او د ملک فیصلی به په قرآن مولیانو لی مه ورکوه وروره مولیانو لی مه قاضیان کوه او مه مفتیان کوه دغه چې کوم ناست دي دغه ښه دي یو فتاوی عالمګیري ورته په عدالت کې کېدا یو چې به نن نه بعد به فیصلې د ملک په دې کېږي ته وګوره تماشا وکړه درې کاله وشي شریعت بین جوړ دی د یو له غل نه لاس غوس نشته تاسو په ایمان دی پاکستان کې به چاغلا نه کړي په دې درې کاله کې قدم بیرته غل دی قدم بیرته غل په دې پاکستان کې اډو چا زنا نه ده کړې نه نه ټول پاک دي په دې پاکستان کې اډو چا شراب نه دي څکلي یو غل نه لاس غوس کړ تو گورا پا پاکستان کے سرزر با پلاس کے غنڈ گرزے واللہ کا سوک نیز دی درش یو غل نلاس ننس جی ٹانگا کے بناس تے آئی سو چلو سو جی بھی چاہو والا لارے کے بناس تے پرشکا کے بناس تے آئی کوئی بجوٹ ڈاکٹر لبا زنانہ تلی ہائے ہوئی بجوٹ سے چلو سو چاہ خزے رانا پیسی ہوئی خزے گڑکت پہ سڑی خبیا گڑکت چونی سے دا ملک مبارک قانون مبارک مبارک چے بوئے دے سیب عدالت کے پیس کے سنگا چل دے جی مانے جیب والے دے خان زینو وکیل بور سر پیشی چی جی فلانا دفعے لاندے دا زمانت کے دیش خان بس زمانت بیوشی سبا بچی بیا گوریا بارتا دوس بریتی توئے تاو یو گردی بدا دا دا ملک قانون دا لارا کی بے لار سکولی دا رہزن واحد سڑے پا اسلام کے رہزن دے چاہ جنازہ قتن نکی دار گنانگار جنازہ کی گی ہو کا رہزن چاوشتو مردارے کو دا غد جنازہ نکی رہزن لارا بے سکولی اونی بے شو سبال زمانتوش دا دا ملک قانون دا زناکار پولیس انہی سی عدالت تے چی بول دی علکم پیش کی جنین سنگا چل دے جی خیر خیر سر وجی دی زنا کرے دا دا گوان دی پی دی انہی علکا پا زور کا پر رضا وجی پر رضا جنین رضا وجی آو جی خواہ زینو دے پارا قانون کے صدفہ نیشتا دستا دا مل قانون دے دزمک پا سرد سے ملک خواہی چھے بیک وقت پا کدرے قانون چلی بیک عزیزانو دا ملک خدای دا پارا دا ملک تحفظ ہو کئی دا ملک لا جو ساتئی پا خواہ مسلمانانو ملکون آباد زکاو چھے دا خپل خیٹ غم ور سرنو دا ملک و دا قوم غم با ور سرا ننا سرے چھے دا کور روزی دا خپل خیٹ غمی ور سرا دا ملک و دا قوم غم نہیں ور عزیزانو عرض میں دا کول چھا ابو بکر آج سا قربان او پغار سول کے صدیق اکبر مار رسول اللہ رو گفتو وی مارا ولی دی دا ابو بکر اوچی چلو وطاوی یا رسول اللہ غصر کے گرا تما زما دی پا خدای باندی قسم وی عیسیٰ علیہ السلام یا ورد واس کو لو پا واس کے دا ہوئے چھے مانا رست با یو پیغمبر پیدا کی گی محمد نام بیوی دمکیل با بیا مدینی تا ہجرت کئی او پا غار سور کے بلک وقت آرام کئی ننشپک سو کالو شو چستاد دیدار پا انتظار باندی زپ دی غار کے ناستی ما پا دا غصور کے ماتا تا قتل ابو بکر ٹولی سوڑے خو بند کرے دا یوا پاتی وچ باپ کے تالا قتل پاگے کے دا پندہ کے خوا نو یا رسول اللہ ستا پا عشق کے دا سے غرق ما
چی پزان پوشو اینے محبوب کرنے اوچی چلو دا ابو بکر یراو خوف کفار پہ پاس گرزی قرآن رازی لا تحزن ان اللہ معنا اے ابو بکر چون یری گئی ان اللہ معنا معنا سسی غدا وے او طالبان ہاں متکلم مال غیر نہ کنا تسنیہ دی ویلا گا دیا تے او کو معنا تسنیہ نہ کدا لگا تسنیہ نہ طالبان وے طالبان معنا تسنیہ دا کہ جمع دا او دا معنا مفرد سنگ رازی واحد متکلم وائی وائی کن وائی طالب خاور بملاشے طالب خاور بملاشے پا کتاب پروت یاد ویشن کی خالنا دام بر سرائی میخی چی پا دی خار کی تاسو گو رہی او دا بازارونو کی گرزی تاسو پا معیہ و معنا پوشی ذہن خو بسیط شے دے پا یو وقت شل طرف تا چرتا متوجی کی دیکھو گو رہی لا تحزن ان اللہ معنا معنا اے ابو بکر میرے گا ان اللہ معنا خدا تاو ما دوارو سر یو شان دے سمرا خدا چی پدی غار سور کے ما سر دے دمرا تا سر ما تا دوارو سر درم پدی غار کی یو برابر دا خدا ذات تے چی اونی یری کم ابو بکر سر چی خدا پا غار سور کے ہو کم ابو بکر سر چی خدا پا غار سور کے ہو کم ابو بکر چی پا مدینہ کے سر دا جناب محمد الرسول اللہ پا لاس پروت دے اگا ابو بکر خراب دے او سور لسو کال رستو تاسو خی عزیزانو عرض میں داؤ غار سور نروان شو مدینے تا اطلاع لارا چی محمد الرسول اللہ را روان دے وڑی وڑی جنکہ لار تراؤتی دیو تمبلونا ور سر دی سردار کونینی چی اولی دا چی پاگا غنڈو باندی راوڑی دا ابو بکر ور پسے دے آجنکو تمبلوال شو روکر غزلی وی سغزلی وی طلع البدر علینا من سنیت الوداعی طلع البدر علینا من سنیت الوداعی وجب الشکر علینا ما دعا اللہ داعی اے اہل مدینہ نند سور لسم اس پوگ مائے پا منگ رہو خطا دا خدا شکر و باسی تمبل غگئی او دا غزلی ورطا نن ستاد ملک جینا کیسا غزلی ہوئی او امام حسین من الوالا تاسو دا بی بی زینب نم پا کم اخلا اخلائی تاسو دا بی بی سکینی نم پا کم اخلا اخلائی تاسو دا امام حسین نم پا کم اخلا اخلائی اے دو راڈ او دا ٹی وی پیدا کردہ تخمہ ستاسو آئندہ نسل بڈمانی ڈمان آئندہ نسل چھے دا چا تربیت پا ٹی وی او پا وی سی آرونو باندھی کی گی نن ہر کور گو رہے ڈم خانہ دا ہر کور کہ خدا میں پی نگو نانگا رہی دا پیرانو کورونم ڈم خانی دا تاسو چلے سنہ سپا وی
او سجده ورته کوي هغې کرم تي وي ګانې رنگین ټلویژن او وی سی آرونه پراتی وی که نه راشي چې درته یو خیم زه پټې پنا خبرې نه کوم راشي چې دا ما غوندې کریم درته وخیم ما غوندې کره درته وخیم چې ښځو نه یې سرونه کټ کړي دي این چې کینی وي جناب غوث قربان قربان اے جناب غوث تا بیڑا تباہ کا جناب غوث در تویلی چی خزینہ بھی اختکٹ کا اے کتابی بڑوا جناب غوث جناب غوث او تاسو شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ او تاسو نند پیخور دنیا وګوره د شیخ عبدالقادر جیلانی په نوم پیسې اخلي او زامنې پہ شراب سکی خزی پہ سنیماگانو ته ځي شیخ عبدالقادر جیلانی په نوم شکرانی علی او نیانو لای پس دو سو روپے زامن سرونه جوړی غلط وی دروغ وی زیارتونو کے اوگورا دا زیارتونو شکرانے و حاصلات پاگے ٹی وی گانے اگستی پاگے جوارائی کئی پاگے شرابون تاسو دے اسلام نا چرے دا تپوس کرے دے چھے دا قبرونو حاصلات خوڑل سنگا دی دے امام حسین شریعت نا خون تپوسو کئی کر دے امام حسین شریعت نا تپوس کرے دے او او دا پیخور خلقو چنن د گنج او دیا کتوت نبار د کلالانو ڈیری لگی دلیو د منگو او د پیخور دا دنیا وروتی و دا خون بابا دی ریتا او نر آغا دے چنن منگی علی او بالی او پا قبرونو یا چا دے امام حسین دا نکہ شریعت نم تپوس کرے چھ پا دے ورس پا دے قبرونو با چول سنگا دی سنگا دی خدی کا خراب دی ولی تا ولی اچو دانن دا سوک تلیو نن دیلی نرا غلیو که بمبئی هم بر سر نرا غلیو که امریکی نرا غلی دا کم زیده را غلی خود تاسو وی زمون خزی وی زمون لونا وی منگو کچنده هم پا اوگو منگوته هم پلاس که و بونم دکره خدای دا کلالانو آوری داره و بلا منگی خرس او بوڑا تروڑے دا ولی دا باچے پا دے قبر وی بچے پا دے ورز دا غا آسانے انتگی شہیدان شوی دا سمر دنیا چے ولا رہے دا تبلیغ شورو کے تاسو پا ایمانو وائے چے تگے تے او بزس کم نستا تندا با پی مرشن تگے تے او ما ڈک کٹو رہے بوس کلے در تمیوے چے مورشن نتب ماتوے چھ خدای دی بے خوبا سو بتاؤ اس کے لئے ماتوے چھ تندہ دی دیکھو گو رہی اگے تی او دادا انوڑے زپ خلا منڈم او بیادر تے مور شے دا سکی تک امام حسین شہید چھوے او بت دل تا پخپل مڑی پا خون بابا کیا چھے یعنی دا کم اقل دے تکی پا کربلا کی شہیدان دی او بدلتا چه تا کما کل دا دا چار رسم دے دا دا چار رواج دے نند تمام اہل بدعو او دا بیدین و رسومات چی دیا پا مسلمان کرانے ہو دیکھو گو رہے دا دو اختر و منس کی دنیا پا مسلمانانو کیوں گو رہے نکانے تری تری ولی وی دا دو اختر و منس کی نکانے کیلی سرد دے چی پا ٹول کال کے دمرا ثواب چھے دا دو اختروں پا منس کی نکاہ کے دے دمرا پا ٹول کال کی نشتے ولی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نکاہ دا بی بی عائشہ سرہ دا دو اختروں منس کے شگے سنیان چھے وعدہ کئی پر ہو جاؤ وہ اشتم نکاہ اتری بی اختر نرست وعدہ کئی وہ دو اختروں منس کی بیا نکاہ نکی دا دا شیعہ و مذہب دے پتاسو کرانہ نواتے دے محرم کے نکاہ نہیں کی گی چاہ نکاہ پا محرم کیوں کو دنیا اور پسی وہ پیڑا دے غر کا دے شورے تا نکو وہ پیڑا دے غر خزم وائی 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 وائی
د شاه قاسم نکاح په کربلا کې په کومو ورځو کې شوی و؟ په دې محرم کې د شاه قاسم بیبی ته نکریزي د رڼو د وینو لګېدلې. یو خیمې نه ډولۍ بلې خیمې ته یوړ. واده خو سنت دی، تاسو په ایمان وایئ چې در کره مړی وشي ته به سنت نه کوې مانځه سره که کې دی نه کوه، ځکه چې ګناه ده. هلته مړی شوی مړی شوی سنت پرېږده. واده خو سنت دی. جناب محمد رسول الله فرمایلی دی النکاح من سنتی فمن رغب عن سنتی فلیس منی. نکاح زما سنت دی، آر ورځ جایز، آر جمعه ای که اختر ای که محرم ای که بارافات ای، بالکل په ټول کال کې یو ورځ داسې نشته چې پکې روان. زما عزیزان جیرکۍ دي تمبلونه غږی، طلع البدر علینا من سنیه الوداع. سردار کونین ته پیشکش شو د مدینې لوی لوی سردارانو، صاحب ته به زما میلمه، ته به زما میلمه، ته به زما میلمه. سردار کونین وویل چې یو طرف ته شئ، زما پروردگار دا فیصله کړې ده چې زما دا اوخه د چا په دروازه کې کېناسته زه به د هغه میلمه یم. اوخه تلا تلا تلا، هر سرمایدار وی یا الله زما کور، یا الله زما کور، ټولو نه تېره شوه، د ابو ایوب انصاری په دروازه کې کېناست. ابو ایوب انصاری هغه سړی و چې څو ورځو نه په خپل نهرو بچیم نهرو په د پاسه سردار کونین هم میلمش. ابو ایوب انصاری زار زار جاړي چې پروردگار زما لوگا او زما د بچو لوگا خو چاتم پته نه وا، خدای اوس خو ستا محبوب مې میلمه شو چې دومره څه خو راکراوې چې د ده میلمستیا مې کړې. رسول الله را وغوښتو و ابو ایوب جاړه ما مه خفه کېږه، ستا د بچو د لوږې برکت دی چې نن زه ستا په کور کې میلمه کړم. دا ستا لوږه او ستا د بچو لوږه د خدای دومره خوښه شوه چې زما اوښې ته دا حکم وکړو چې په دې دروازه کې کېنه د وږي میلمه یې. عزیزانو کوم مقام چې د وږي او کم مقام د غریب دی د خدای په نیز، هغه مقام د سرمایدارو نشته، هغه مقام د مالدارو نشته. ترمذی وا حدیث ته قیامت کې کم مالدار اوم به خلی شي اوم به هم غریبان تي 1500 کاله مخکې جنت نه ځي. مالدار چې اوس بیله خبره ده چې مونږه په داسې زمانه کې پیدا یو چې غریب راتاړو سړي زوی نه ښکاري، کدي خو مالدار وي مال راشی مالدار. مولانا صاحب السلام آئے پا خیر تا سخیجی صحت بال بچ کور والا زاگر اہل بیت بی بیانی اپا چادرو کی جگر جی آگی تا من بی بیانی وائی اوی تا سخدر دا دا سی جگر جی دا بی بیانی دی اے شرمی دلو شرمے دلو زور دسوئم کور والا زاگے بی بیانی اے چول خدی نر خیر غریب را گئے. مولانا سے السلام علیکم. وعلیکم خیر شر. مولانا صرف سال دیکھے الحمدللہ نور جی طبیعت رکھے منگا یوں دا سکنا مونږ بم جنت ته ځو. جنت څه کار؟ جنت سره زمونږ څه دی؟ خو وګورئ مالدار ناست دی د پیغمبر مجلس کې او پیغمبر ورته تبلیغ کوي، او غریب راغی پستر ګوروم عبدالله ابن ام مکتوم تا
تپوس کی پیغمبر وی لگ صبر اللہ ورتو عبس و تولا عبس و تولا ان جاءه الاعمى تندے دی ترش کو مخدی واڑو ل چڑون در ترا دے پیغمبر لکھ دمرا بس وا کنا مالدار سر لگے پہ خبرو ہرست دادے چ دے کچر تا مسلمانان شی او داڑون دو غریب راگے نو تندے دی ورت ترش مالدار راگے دو دے چرگی چرگانم تے تپوس کو او غریب راگے السلام علیکم مولانا صاحب خیر جی جی دیر خیر نور خیر الحمدللہ ادیب منگا جنت غریب راغ ہے اختر دی مبارک شاہ خلق چگاڑی ہوئی کا خیال ہو کے نو خلق دا چلم در یو مخ داس بیا داس بیا داس بیا داس مارا رب دے پلے لرا ہوئے غریبان دیم خدای بے خوباس اڈو عقل پکی نیشت الکا خدا سے غاڑا ورکا بس دا لاس ملا داس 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 ہاں غٹ راغ ہے السلام علیکم پدے خار کی تاسو دا زمارونا بازی ہو گو رہی چیزا سے سرو بو گوری کن السلام علیکم داسی باور تلک دے ٹپوس وزر ہو پڑا پائی دیکھو گو رہی دا مولانا تھانوی ایمان پیدا کوئی مولانا اشرف علی تھانوی ایمان پیدا کوئی سرمایہ دار دراغ ہے ملما بو خلیفہ تب چلے جاؤ اس کو خانقاہ میں اور اس کو دال کھلاؤ دال کھلاؤ خوار غریب پر آ گئے لے جاؤ اس کو مرغا کھلاؤ حضرت دا والی چکم دو مرغی خوراک قابل اغباد دال خورے وہ پیغمبر نے فرمایا کہ کل جدید لذیذ غریب کے حق میں مرغا نیا ہوتا ہے اور مالدار کے حق میں دال نہیں. دراصل بات یہ ہے کہ میرے ہاں مالدار کا کوئی مقام نہیں. دال کھلاؤ اس کو ادھر گدے کی طرح بٹھا. غریب آگے اس کو مرغا شاندار پکا. مالدار پکال کیا زلہ مادر تو امام حسین نم مال آئی میں نم شرما وہی خدا و قرآن تو دا غریب بیرا تباشی طول کال پا منزونو کولو کولو مونگ دا سڑی پا نظر ورتنو گو سرمایہ دار دا اختر منزل راشی تا سو گو رہی چی دا دنیا پی سگیر چا پی رہی ہی کا نہیں خان اختر دیم بارک خان اختر دیم بارک غریب خوار چا تا گوٹ کے ناسی اگل ایچو کم نوی چا اختر دیم بارک دا سی قوم بس علاب نوڑی دا سے قوم بخاور از گوری دا ابو الحسن خرقانی ایمان پیدا کا محمود غزنوی جواب اور لی گی چیزا بادشاہن اور آشا اور تیرے ستا بادشاہی زپیو کوڑے نالا اغوی واتیو اللہ واتیو اور رسولا وولو الامر منکم اور تیرے پدی آیات کی ترتیب دے اول اطاعت دا خدای دے بیا دا رسول دے درے مدرجہ کی اولو الامر دے نزد خدای تا عطلم لانی از گرشوے ستا خدرے مدرجہ محمود غزنوی پخ پلا را گئے چو ورنے نہ ہو تو ابو الحسن خرقانی ور تپانے سے پناس تے لاس ور تقریر چو ورتاو کو چی بیا تلون ور تپاسے وی بات ابو الحسن تیوی چی زرالم ترا تپانے سے دے وچی زمرا تپاسے دے وی چرالی ستا پو مزغو کی دا بادشاہ نشوا دامے در تصابتولا چی دی زمکا باندے دس خلقم ستا چی ستا بات شئی پی یو کنجا کا نائی وی اس والی پاسے دی وی اس دکا پاسے دم چی زمان پا تقریر ستا دا سرنا دا بات شئی تولا نشاو ہوا تا نو زکا در تا پاسے دا ایمان پیدا زمان دی دالو ابو ایوب انساری تا جناب محمد رسول اللہ وی چستا دل وگی برکت تے چا اللہ زستا مل مکڑما ما میلا شورو شوا اخیری ٹکی ترازم
حضور وفات شو چه وفات شو انصار و اهل مکاو کے بادشاہ چه خلیفہ بچوں کی امیر بچوں کی اہل مدینہ ہوئے چه زمون ملک دے زمون با امیری تاسو خود مکی مہاجر را گئی باس سوروشا صدیق اکبر پاسے دا ورتوی یو حدیث واو رئی دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الائمت من قریش پیغمبر ویلی دی چھے امام بد قریش ہو نئی اس تاسو فخر انصار ہوئے چھے پیغمبر ویلی دی چھے امام بد قریش ہو نئی اے ابو بکر پا قریشو کے تانا لوئی سڑے با بلسو پا یو آواز تو لہل مکہ و اہل مدینہ و دا صدیق اکبر بیعتو بیعتو شا اس نن بیعت شوے سبال اے سادری پا اگکری دی اور روان دے بازار کے سادری خر چھ بال بچ لنا فقاو عزیزانو عمر فاروق دا بیت المال لورتا نفق جاری کرا چھ دا وقتم دا قوم خدمت تور کا صد پاس دو کالا دا دا حکومت چھ وفات کے دا وصیت اوکر لورتا ہوئے چھ دا بیت المال کم سیزونا زما پکور کی دی بچی زما دا مرگ نا رستو دا طول سیزونا عمرتا والا کا ولی دا مرگ نباد با زما خدمت ملقتیشی او چه دا چا خدمت ملقتیشی دا بیت المال مال دا غپ کور کے حرام دے زما دیزانو دا بیت المال مال دا غپ کور کے حرام دے عمروی چه اللہ دی پا صدیق رحمو کی دا سے گران ارادہ ہے کہ خوچ دا پالل بڑیر گران ہوئی دا صحابہ متفقہ فیصلہ ہو شوا عمر فاروق امیر شو عمر فاروق دیر خبری اور دیر قصیدی خو یو در تکون عمر فاروق پکور کے پوزیشنو آل داستانم لگو گردے دشپی گردی دا مور او لور جگر دا پیو کور غوگی چی دیوال سرکی خود سچل دے مور وی دے پیو کیو بو آچوا لگی دی وی مور عمر فاروق حکم کرے دے چی چا پیو کیو بو آچو لی سخت سزا باور کرے کی گی وی عمر بو دپرو تی چرتا ورته مور خبره دی خواه کران عمر بود پروتی او که عمر دده ندو عمر خدای خود نده وازیزا مور او لور پکور که دو عمر خدای خود نده آخو می گوری چه عمر آدر کرده مون داگه خلاف فرضی که دا عمر چه او آلے شو حضرت علی راغه وی یو اسرا کئی چیزے یو حکیم او ڈاکٹر راوالم پاس سور شو یو حکیم پسی یو کلی تلارو چلارو حکیم زان پسی را سور چنی بھی لارے ترال حکیم تیوی کش او زخ پل کلی تا وی ولی وی عمر وفات شو وی سنگ وفات شو سکرا غلی آواز دیو آورے دو ورطا حکیم صاحب لور باس مکوا او گورا پردائی چیلے پردی بوٹی خوری لگیا دا عمر چی جوان دے او نو پردو چیلو پردی بوٹی تخلقو لے نشوا عزیزانو دا حاکم عادل حکومت یوازی پہ انسانانو نئی واللہ چی دا غوی پہ حیواناتو حکومت نن دا ملک نظام او دا ملک حکمران مونگ نا خدا راستی که خپل خزم یری تاسو نا خزی یری گی تاسو نا خزی یری گی دا ننش پده چه باری دا غو نا خزی یری گی
تاسو پوه شوئ نو د عادل او دیانتدار حکمران حکومت یوازې په بنی آدمو نه په حیواناتو. دیکھو گوری دغه عمر دی زنگل تورزی سید دے زنگل کس مری دی وی اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اے دے زنگل حیوانات منگل لار را کئی جب دے لار تیر علماء لکی پخد قسم دے زنگل ٹولز مری مکت چی او طرف تا غنشو مر لے لار ورگڑا تغه هم کمران حکومت یوازی پا بنی آدمو نہیں پا حیواناتو. نظم عزیزان عمر وفات شد عثمان زندورین امیر شد. عثمان سنگ سره ما نمخ کده مولانا سید تاستا داغه تفصیلی بیانو که زنور خبری در تنکم. عثمان اغا سره چه ده پیغمبر دولونا پیواده بی دولونا چه وفات شد دویمم پیغمبر وی والله کنن زما درے مالور وی عثمان تا بمی ور کرے. پیغمبرو فرمائل چه صحابو عثمان سو زل جنت پا بیا غست. عزیزان عثمان شہید شو حضرت علی خلیفہ شو. علی سنگا سڑے ہو دا دواد سنگا شوے ہو او حسین من لوالا او علی من لوالا دا بی بی فاطمہ وعدہ بانده خو یو خجورا نوا تقسیم شوی ده فاطمه واده خو نوی جوڑا نوا بنارسای نوا جایگیر و جایداد نکل نو. مازیگر که پیغمبر پخپل نکاو ترلو او جنکه ور سرا کره او ده حضرت علی کور تای واسطولا دولای نوا چوپان نو فوجی بینڈ نو ده بادر او ده ملیشه بینڈ نو. نن علی منلو والا پا کسا خانه که روانی اغرز دی اغرز دی اغرز دی حلکا چوک دی دا حضرت علی سے مریدان دی او دا حضرت علی دا مرید واده دی پا که بیند غاگی شرمی دل تاس دا حسین نوم پا کم اخلا دا شاہ قاسم پا واده بیندو نغا که دلیو دا بی بی زینب نوم تاس پا کم اغا زینب چه ده یزید پا مخ که اغیی کم تقریر کرو تول دربار اکبک اغا زینب چه مارغانو نوالی دلی او پا دربار که چه اغیی کم تقریرو کو نن تاسو ده خپلو خزو حالو گو رئی زینبا پا کیر خوشحالوی ده خاورو پا دولگای که پا شربت پا خوشحالوی پا سبیل امام حسین سبیل امام حسین دا نظر ده دا غیر اللہ پا نم کا شربتو شو کا چیلے علال شو کا گڑور علال شو کا علوا پا خشوا او نام پا دا اللہ نسیوا دا بلچاوا آ دا خنزیر نم زیاد پلی. تاسو پوشوی تاسو دا پختانم چی لارائی مارائی والی وی دا پیر بابا گڑ میں مان لیو او چی دا لارائی والما او جوڑشی نو پیر بابا گڑ میں مانے لے دا گڑ چالتے ہو شی خنزیر خوراک دے دینا بہتر دے دے گڑ پارا زکا نظر دا عبادت تے او عبادت دا غیر اللہ پا نم باندے کفر او شرک دا اللہ پا نم پاروائے چی دار چا بخے او کدی دا اللہ نم نو آغستے ہوئے چی دا چیلے دا پلانی زیارت یا دا پلانی بابا آدخین او دا پا بسم اللہ اللہ اکبرم نپا کی گی ترسو پوری چی دی چیلی او دی گڑ پا جون دی دی عقیدی نا توبہ و بازی او اغین رست پا بسم اللہ اللہ اکبر اللہ کی نوالا بپا کی ما پلی خبرو پوئے گئی سوچ کوئی فکر کوئی دین نا ٹوکی او لو بی مجوڑا ہوئی دی دی خبرو بخدای تتاسو جواب دی دا شرکیات خدا چرگلان دی یولا ساگئی کی دی وی دا یولا سما پکی دلوی بابا دا ناغیل بیا چرتا سید لٹائی سیدانو لے بیا ورک سیدان خو دیر لوی خلق دے بیرو چت خلق دے دا پیغمبر اولاد دے خو اللہ دی پی رحمو کی چرتا شدول کیا گوری سید بے مخیر ورک
چرته چې د سید حسن پیر ډالۍ ګورې هغه نجیله به یې ګلونه ور اچولي او صاحب به غړچی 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 څه چل دی هغه نجی روان دی ډالۍ ځي د پلاني زیارت خدای ته وګورئ د خدای هغه لویې ورځې ته وګورئ پیغمبر خو د مزامیرو او د ډولکو د سرودونو متعلق ویلي څه دي د پیغمبر اولاد په ډولکو سرودونو کې رواني خدای ته وګورئ ملک بیڑا تباہ شوا غرق شو مسلمانی سیلاب یوڑا دا خدای خاطر ہو دن پورے مسخرے مکہ ہوئی دن پورے ٹوکے مکہ ہوئی محرم او بارا وفات یو رسم او رواج مکہ نہیں پا دی محرم دا سو چکئی چی دی محرم کی دا امام حسین زان قربان کرے چلاو بچی یتیمان ولے کرے پخپل لاش یا سنا ولے او گرزول زکا چی دا خدای دین پتندی باندے داغ چرتا پاتی نشی عزیزانو صحیح اسلام زان کے پیدا کئی غزال ام لکی گی تیار غزار اس سر شروع دا ورزائی پہ خیال ام راغ ہے باقی دل ترا تم جہاد کانفرنسو نہ کوئی من اخرے کوئی پا پوشتر و لکونا روپے او زرگونا و لگوئی پا دے پوشتر و کارتس والی غازیانو لے ورکی کنا چے لارشیال تکوی دا دی تا سپوئی شوئی نظمہ عزیزانو دا محرم دا تقاضا مناسب دا چه خبره وی بازی پکی از ما خپل عادتو و زم مجبوریم اوی چلے آتے ہیں روزا پر ہزاروں درد دل کے اجازت ہو تو میں بھی داستان غم بیان نو سزیدانو کورتا بزئی که بلخوا بزئی دعاو کئی چی بیاتا سرس خط اللہم احسن عاقبتنا فی الامور کلها واجرنا من خزی الدنیا و عذاب الاخرہ دعاو کہ چا اللہ دا پاکستان قانون قرآن کی خدا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحیح اتباع زمان نصیب فرمائے دا ظالمان و نام مفسدان و نام پامان کے اثر دعاو کہ چا اللہ روس تباہ و برباد کی دا روس مرگری تباہ و برباد کی امریکہ تباہ کے دا امریکی مرگری تباہ کے اسرائیل تباہ کے مسلمانانو کے اتفاق و اتحاد پیدا کے خدا دعاو کہ چا اللہ پاک دا ہندوستان اندوان و سکان تباہ کی آو منگت خدا پاک پخپل امن امان کے اساتی دعاو کہ چا اللہ علماء تا عمر دراز ور کی اور دین دا صحیح خدمت کو لتوفیق ور کی دعاو کہ چا اللہ دا دیوبند سرچشمہ تر قیامت پوری جاری لری خدا شرم پردم اساتے بچو تم ہدایت دنے کہو کہ فرند و میند تم ہدایت دنے کہو کہ تاسو دا جماعت تا چا سمر راغلی ای خدا جستاسو طول و دنیا شری مقاصد پورا کی تاسو ټولو دے خدای دنیا و آخرت دواړه کی سبا یو بجا کو اٹائے کے اور شپیل ابیا قاسم علی خان کے وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و علی و صحبہ گرمی
بجانور دکار نراغل دیسو بی پلی دوکی کاش نصیب میں گردی دل شوے مدینی لارو کسو کی تر آخر سر گئی پوری بمت گئیو ارمانی بمت گئیو ارمانی رب میں دو ارمان پورا کرا دغت پور دشپو کی رب میں دو ارمان پورا کرا دغت پور دشپو کی کاش نصیب میں گردی دل شوے مدینے لارو کسو کی نمستا دا ایمان جز دے زکت پتا مینی ما زکت پتا مینی ما خامقا بمول دلشی دلات ترو تیرو کی خامقا بمول دلشی دلات ترو تیرو کی زہتی نتی فلو